السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. مرګرو زه به تاسو ته نن د پکچر شاته بیکګراوند لګولو د هغې ریمو کولو طریقه در وښیم دوستانو. که چېرته تاسو د دې طریقه نه درتله دوستانو تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ، اسکیپ کوئ مه دوستانو. که چېرته تاسو په دې ویډیو پوهه نه شوئ دوستانو دوباره بیا وګورئ چې تاسو په دې ویډیو صحیح پوهه شئ. نو ورسودي طریقې ده چې دا طریقه موږ څنګه کوو دوستانو. د ټول اول خو تاسو ته د دې ایپ ضرورت دی دوستانو. د دې لینک ما تاسو ته په اولني کمنټ کې درکړی څخه دوستانو تاسو دا ایپ ډاونلوډ کړئ بیا آن کړئ. کله چې دوستانو تاسو دا ایپ آن کړو چې کې انټرفیس درشي دوستانو دا دیو کتو اپلوډ ایمیج په دې اپلوډ ایمیج باندې دوستانو تاسو کلیک وکړئ. دلته کې به تاسو ته د مخه سره کیمرا هم راشي، ګیلري به هم راشي. دلته کې تاسو ډایرکټ تصویر هم اخیستی شئ او ګیلري نه هم تصویر راخیستی شئ. نو دوستانو ما په ګیلري کلیک وکړو، زه ګیلري څخه زه یو تصویر راخلم. دا وګورئ دوستانو ستاسو مخامخ دې ته ګرین بیکګراوند شاته لګېدلی دی. نو دوستانو زه په دې باندې کلیک کوم. نو دوستانو په دې پکچر باندې ما کلیک وکړو. اوس به دوستانو دغه پکچر چې کوم دی دا به ډایرکټ د ایپ ته راشي. نو د مخې سره به دوستانو د دې بیکګراوند ریموو شي. اوس وګورئ دوستانو دا بیکګراوند د دې بیکګراوند ته تاسو وګورئ ډایرکټ ریموو شو. اوس به دوستانو مونږ دا غواړو چې دې ته ښایسته بیکګراوند شاته ولګوو. تاسو بالکل همدغه هم ډاونلوډ کولی شئ. که تاسو ساده غواړئ ساده هم ډاونلوډ کولی شئ. دوستانو لږ صبر وکئ. زه تاسو ته اوس په دې کې ایډیټ هم کوم، ایډیټینګ هم درته کوم دوستانو چې تاسو لږ پوهه شئ په دې ایپ کې چې څه طریقې دي دوستانو. ډېر کمال کې طریقې دي که نه ملګرو. تاسو اوس راشئ په دې ایډیټ باندې به کلیک وکړئ. کله چې دوستانو تاسو په دې ایډیټ باندې کلیک وکړو نو دلته کې به تاسو مختلف قسم کې بیکګراوند دي په دې کې چې کم هم تاسو خوښ شو. نو ملګرو تاسو په دې باندې یو کې در سره کلیک وکړئ لکه څنګه چې زه په دې بیکګراوند باندې کلیک کوم. په دې بیکګراوند دوستانو ما کلیک وکړو، زه دې شاته ډایرکټ ولګېدم. نو دوستانو د دې شاته خو دا بیکګراوند ولګېدو. اوس که چېرته تاسو دا غواړئ چې مونږ همدغه یو لیګو ځان ته نو دوستانو تاسو د دې څخه دا ډاونلوډ کولی هم شئ. دا نه ده دې سره دوستانو تاسو چې کله په دې باندې تاسو کلیک وکړو ډاونلوډ ایمیج باندې کلیک وکړو نو دا به ډایرکټ تاسو ګیلري ته سیو